أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الساعة أيان مرساها دا جملة مستأنفة يسألون فعل مضارع مرفوع يسألون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون الإعرابي او علامت درف پدی کی ثبوت دنونی اعرابی دی زکا دا یسألون دا اغسیغون دا فکمو کی چی پا فعل مضاری کی دنونی اعرابی ثابت پات کی دل علامت درفی وی وواو الجماعت ضمیر متصل او واو دا جمع دا ضمیری متصل لی مرفوع محلا دا مرفوع دی محلا او دا مبنی دی پا سکون باندی فاعل دا فاعل دی پا دی وجه مرفوع محلن دی کا ضمیر متصل دا کاف چدین دا ضمیری متصل دی مبنی علی الفتح مبنی دی پا فتح باندی مفعول به او دا مفعول به دی دا یسألون فعل دا پارا عن حرف جر عن حرف جر دی مبنی علی السکون مبنی دی پسکون الذي حرك الى الكسر لالتقاء الساکنین اغا سکون چی پا کسری باندې بدل کړي شو د وجه د التقاء ساکنین زکا پا الساعتی کی دا حمزه وصلی دا او پا درج دا کلام کی ساقط شوا د دین بعد سین مشدد دی پا آغا سین مشدد کی یو سین ساکن دی او بل متحرک دی نو اولنی ساکن سین او دا عن دا نون ساکن دا جمع شو دا التقاء ساکنین دا ختمول دا پارا دا عن دی نون تاک حرکت دا کسری ورکڑی شو الساعتی دا مجرور دی دا عن دا پارا او جرد دی پا کسری سر دی ایانا دا ظرف زمان دی مفعول فیه دی دا عامل محذوف دا پارا دا فعل محذوف دا پارا او مبنی دی پا فتحی باندی او دا د خپل متعلق سرا دا خبر مقدم جوړیږي مرساها دا مضاف مضاف الیه د دې د پارا مبتدا مؤخر جوړیږي مرسا دا مضاف دی او دا مبتدا مؤخر دی مرفوع دی او د دې رفع په ضمه تقدیری سره ده زکا د فتحی راتل پدی متعذر دی ها دا ضمیر دی متصل دی او مجرور محلن دی مضاف الیه دی د مرسا د پارا او دا جمله ایان مرساها چې دا نو د دې د پارا محل د اعراب نشته دی او دا تفسیر دی د یسألونک عن الساعة د دې جملې فیما انت من ذکراها فیما دا خبر مقدم دی انت دا مبتدا مؤخر دی من ذکراها جار مجرور متعلق دی دا اغی متعلق پوری کم پوری چی فیما جار مجرور متعلق دی فی دا حرف جر دی مبنی دی پا سکون باندی او ما استفهامیه ده او مبنی ده پا سکون باندی خودل تکده دی الف چی دی نو اغا حذف شوی دی او دا مجرور محلن ده او دا دی مثال عم دی لکسنگ چی پا عم کی عن حرف جر داخل شوی دی پا ما باندی او ما دا اغی مدخول دی او دا اغین الف حذف شوی دی دغه شانتی دلته کی فی ما کی فی داخل شوی دی پا ما باندی او مانا الف چی دی نو دا حذف شوی دی فی ما او د دې متعلق اغه محذوف دی فی ما د خپل متعلق سره خبر مقدم دی انت دا ضمیر منفصل دی مرفوع محلن دی مبتدا مؤخر دی من حرف جر دی مبنی دی پا سکون باندی ذکرہ دا مجرور دی دا من مدخول دی او مضاف دی ها ضمیر متصل تا
او مجرور دی جره په کسری تقدیری سره دی ځکه دلته کې پدې باندې په ظاهر کې کسره راتل المتعذر دی ها ضمیر مجرور متصل دی مجرور محلا دی مضاف الیه دی د ذکر لپاره دا جار مجرور هم تعلق لري د هغه متعلق پوری کم پوری چې فیما جار مجرور تعلق لري الى ربک منتهاها الى ربک دا خبر مقدم دی منتهاها مبتدا مؤخر دی الى حرف جر دی مبنی دی په سکون باندې ربی دا مجرور دی او مضاف دی کا ضمیر تا او جر د دی په کسری سره دی کا ضمیر مجرور متصل دی مجرور دی محلا او مبنی دی په فتحی سره دا الى ربک جار مجرور په اعتبار د متعلق سره خبر مقدم دی منتهى دا مبتدا دی مرفوع دی او د دې رفع په ضمه سره ده او رفع په ضمه تقدیری سره ده ځکه په دې باندې په ظاهر کې ضمرات للمتعذر دی او دا مضاف دی ها ضمیر متصل تا دغه ها ضمیر دا متصل دی مجرور محلا دی مضاف الیه دی د منتهى د پاره انما کی دا ان چدی نو دا مکفوفا عن العمل لی او دا ما دا کافا عن العمل لی ان دا حرف دی دا حروف مشبہ بالفعلنا او مبنی دی پا فتحی سرا خبر مرفوع او اسم منصوب غاڑی لیکن دلتا که دا ما دا لگی دو دا وجنا دا د عملنا منع کړی شوی دی ځکه دا ما کافه عن العمل دی د عملنا منع کول کوي او دا ان دا مکفوفه عن العمل دی د عملنا منع کړی شوی دی انت دا ضمیر منفصل دی مرفوع محلا دی مبتدا واقع شوی دی منذرو دا خبر دی او مضاف دی د من طرف تا او مرفوع دی او رفع دی په ضمه سره ده من دا مضاف الیه دی د منذرو د پارا مجرور محلن دی او مبنی دی په سکون سرا او دا اسم موصول دی یخشا دا فعل مضارع مرفوع دی او د دې رفع دا په ضمه تقدیری سره دا ځکه په دی باندې ضمه په ظاهر کې راتلل دا متعذر دی او بدی کی هو ضمیر دی چې هغه مرفوع دی او من اسم موصول تراجی دی هغه د دې لپاره فاعل دی ها دا ضمیر منصوب متصل دی او منصوب محلن دی د یخشا لپاره مفعول به واقع شوی دی دا من اسم موصول د خپل صلی سره دا مضاف الیه دی د منذرو د پاره کأنهم یوم يرونها لم يلبثوا الا عشیة او ضحاها کأن دا حرف دی د حروف مشبہ بالفعلنا مبنی دی په فتحی سره د دې اسم منصوبی او خبر د دې مرفوعی هم دا ضمیر متصل دی منصوب محلن دی دا اسم دی د کأن د پارا مبنی دی په سکون باندې یوما دا ظرف زمان دی او متعلق دی دا کأن معنی پوری زکا پا کأن کی معنا د تشبیه دا نو هغه معنا د تشبیه دا عامل د نسب دا په یوما ظرف زمان یعنی مفعول فیه کی او دا منصوب دی د دې نسب په فتحی سره دی او مضاف دی د جملې د يرونها طرف ته يرونا دا فعل مضارع مرفوع دی او د دې رفع دا په ثبوت د نون اعرابی سره ده او دا جمله مضاف الیه دا د یوم د پاره پدې کې وو د جمع دا ضمیر متصل مرفوع محلن دی دا فاعل دی د دې فعل او هذا ضمیر متصل منصوب محلن دی مفعول به دی د يرون د پاره
لم یلبثو کی لم دا حرف جازم دی او دا مبنی دی په سکون باندې یلبثو فعل مضارع مجزوم دا او د دې علامت د جزم اغا سقوط د نونی اعرابی دی او وو پدی کی دا ضمیر متصل مرفوع دی محلا او دا فاعل د دی یلبثو او دا جمله دا خبر واقع شوی دی د کأن د پاره یعنی دا جمله په محل د رفع کې ده الا دا حرف حصر دی مبنی دی په سکون باندې عشیتن دا ظرف زمان دی یعنی مفعول فیه دی منصوب دی او د دې نسب دا په فتحی والا تنوین سره دی او حرف عطف دی مبنی دی په سکون باندې ضحا دا معطوف دی پا عشیتن باندې مضاف دی ها ضمیر تا منصوب دی نصب د دې په فتحی تقدیری سره دی ځکه په دې باندې د ظاهر فتحی راتلل دا متعذر دی ها دا ضمیر متصل مجرور محلا دی مضاف الیه دی د ضحا د پاره